او داسې وایې زموږ خواته نستي ده د زړه کړای د صبر جوبټه خو چې هواره کړه لالیا ما باندې اول 2 متر خاورې کړې امبار زما رکیب د بیا خلاصې تڼۍ راځي وای هاي یو زړه و چې همغه شیبه مات شو ستا په مخ کې نازک و د اول ځل ملاقات لکه بنګړه ډېر مایند ډېر په سختو لارو پرېښول قچکبرې مه به وکې کوه نه کې کوچو که شیدې وې که راشونه په کټه وو نو ستا د سپینو ننګیو په رقم دا یو رواج د پښتنو په ما ډېر بد لګېږي چې ظلم ورور وکړي په بدو کې یې خور واخلي هاي هاي ټول مې کړه پرېوتی یم زرې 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 مات یمه د درې رنګه بنګړیو په رقم بنګړیو په رقم او پاس کابل خفه دی له مستیو هم لوېدلی ورشو کله کله د پردیو په رقم مغروره نه دی هسې ستا نظر کې داسې ښکاري پاچا ملګری کړه چې څه رقم طبیعت لري د برېښنا پړکو ته اوس هم ګڼ سلامونه کوم سپېره قسمت ستا ناڅاپي غېږه دا کله کېده او د زړه رضا دی و چې لاړې ګنې قرآن دې په سر چا نیولی او په مېلمنو دې ډزې وشه په مېلمنو دې ډزې وشه تر نیمې شپې پورې یوازې ناسته او ستا اخلاص مې ولیدو ملګریه ما په هغه ورځ پورې د لسین کړمه او ګډ دې په سور ور کړمه زما دوسته هیواده زما به دا چرته له زړه وځي ګل افغانستان وم په نړۍ باندې دې چور کړمه او د دنیا د ذاته کله معلومیږي د دنیا د ذاته کله معلومیږي دا جنې له کوهي کاپ راتښتېده دې وروسته به زموږ پر ټولنیزو صفحو له شاعرانو سره هره مرکه او شعریز بنډار د اغلې ډیوا پتنګ په مالي لګښت تاسو ته وړاندې کیږي زا کچ په پله په پله د کلي لاره کړو لالیا فضا د مازدیګر به مزیداره کړو لالیا او داسې وایې زموږ خواته نستي ده د زړه کړای د صبر جوبټه خو چې هواره کړو لالیا زبردست دی او په خو کې خو چا پرې نه خو چې موږ د یو بل شو را درومه چې ځانونه ګناهګاره کړو لالیا حد دی یاره او تا زه ټپک یاد کړم ما د نوم غزل کې واخیست تا زه ټپک یاد کړم ما د نوم غزل کې واخیست خوږه ده دا جګړه به دوامداره کړو لالیا ډېر په زړه ډېر زبردست دی او چې ته وایې منم یې خو زړه څه ډول کړم صبر چې ته وایې منم یې خو زړه څه ډول کړم صبر هوا څنګه په موټي کې ایساره کړو لالیا خیر د شاعرانو درې پاڼې او همداشان د یوټیوب قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو مالالو او غازیانو ستړي مه شئ هیله ده تمه ده تاسو ټول به ښه وئ جوړ به وئ او د صحت په جامو کې به نغښتې وئ قدرمندو د شاعرانو دیرمو یو ځل بیا د خوست ښایسته سیمې میلمه کور ته راوړې ده ملګري را سره دي وسیل وصال صاحب او همداشان زموږ یار قدرت الله حقیقت صاحب ډېر زبردست شاعري کوي ډېر زبردست خیال او فکر دی نو راځئ بنډار تر پای را سره واورئ او د دوی د ښایسته ښایسته غزلونو او بیتونو خوندونه واخلئ نو وصال صاحب زموږ د شاعرانو ډېرې په دغه ادبي خپرونه کې درته ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی وایم ستړی مه شئ مننه پاچا صاحب کور ودان لومړی کې خو ته هم ستړی مه شې حقیقت صاحب دواړه تاسو دواړه ستړي مه شئ او بیا اورېدونکو لیدونکو ټول ستړي مه شئ خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به وي او تا نه پاچا صاحب ډېره زیاته مننه کوو چې موږ ته مو وخت راکوو موږ مو دلته رادعوت کړو خوشحاله اوسئ ډېره زیاته مننه وصال صاحب کور ودان موږ هم خوښ یو چې په خپرونه کې دې لرو نو حقیقت صاحب ته هم ستړی مه شي ښه راغلاست درته وایم بخیر راغلی مننه پاچا صاحب ته وصال صاحب زریات صاحب او ټولو لیدونکو ته ګڼ ګڼ سلامونه وایم بختور یم خوشحاله یم چې په اول ځل د شاعرانو درې خپرونه کې تاسو سره یم او تاسو موږ دلته راوستو کور مو ودان موږ هم خوښ یو حقیقت صاحب خپرونه به هم مخته وړو نو زه خو وایم چې په یو څو بیتونو به وصال صاحب ته دعوت ورکړو چې غزلونه ترې واورو مهرباني نو دغه د اندیال صاحب بیتونه دي چې شازرګرې مه به وکې کوه نه کې ستمګرې
مو به وکې کونه کې او هر یو غړی د عظیمه سرمایه ده میلیونر مو به وکې کونه مو به وکې کونه کې او د مهمو پروژې منشیب د زوام د مهمو پروژې منشیب د زوام انجینر مو به وکې کونه کې مو به وکې کونه کې او ډېر مایند ډېر په سختو لارو پرېښول ډېر مایند ډېر په سختو لارو پرېښول قچکبرې مو به وکې کونه کې ها ډېره او د اندیال مخ ته وړه غږېږې اننسرې مو به وکې کونه کې ډېر ښه دی مثال صاحب ستا څه خیال مننه پاچا صاحب اجازه ده بالکل که څه مهرباني قربانم شم زه خو لومړی کې یو دوه بیته وایم چې پاچا صاحب یاره څه نخرې دې په ما وکړلې یاره څه نخرې دې په ما وکړلې درده ښې توبې دې په ما واه یاره څه نخرې دې په ما وکړلې درده ښې توبې دې په ما وکړلې ژونده تا هم مخ په بله واړوه وخته مخسرې دې په ما وکړلې واه واه قربان پاچا صاحب ډېر عالي و غزل درته وایم چې غزل څه داسې دی چې مخې ته مې ډېرې مجبورۍ راځي او ځي مخې ته مې ډېرې مجبورۍ راځي او ځي مننه مخې ته مې ډېرې مجبورۍ راځي او ځي فکر کړم هر څه له بېوسۍ راځي واه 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 مخې ته مې ډېرې مجبورۍ راځي او ځي فکر کړم هر څه له بېوسۍ راځي او ځي او دوی سره خو ټول عمر دښمنیو پاتې شوي نن څنګه بیا موږ ته په دوستۍ راځي دوی سره خو دوی سره خو ټول عمر دښمنیو پاتې شوي نن څنګه بیا موږ ته په دوستۍ راځي او ځي ما باندې اول 2 متر خاورې کړی یم بار زما رقیب د بیا خلاصه تڼۍ راځي او ځي ډېر زبردست دی ما باندې اول 2 متر خاورې کړی یم بار زما رقیب د بیا خلاصې تڼۍ راځي پاچا صاحب خدای که په 5 روپیو ځان کمه سر ټیټی زه چې ومه لاس ته به روپۍ راځي او ځي بېشکه خدای که په 5 روپیو ځان کمه سر ټیټی زه چې ومه لاس ته به روپۍ راځي او ځي او مګر زه اوزګار کوڅو کې بدې ښکارې دې لار باندې سکول ته مکتبۍ راځي او ځي واه بهترین مګر زه اوزګار کوڅو کې بدې ښکارې دې لار باندې سکول ته مکتبۍ راځي او ځي او زه په جګ اواز تر اوسه نه یم خندېدلی ته وایې چې تا ته خوشحالۍ راځي او ځي واه زه په جګ اواز باندې زه په جګ اواز تر اوسه نه یم خندېدلی ته وایې چې تا ته خوشحالۍ راځي او ځي او زه هغه وصال یم دومره نه یم خراب شوی ما پسې اوس هم کور ته جینۍ راځي حقیقت ځان صفت یې پکې وکړه لږ دې کړی نه ډارېږم شور جوړوم ښه په دې پوهېږم دا ژوند ښه شروع شوی د مرګي لپاره ده زبردست دی او رایې نه کړې پوه شوم چې ښه سم ګناهګار یم رایې نه کړې رایې نه کړې پوه شوم چې ښه سم ګناهګار یم جنت خو یې جوړ کړی جنتي لپاره ده حقیقت صاحب غزل درنه اورم زرې یم مات لکه بنګړی زرې یم مات لکه بنګړی زرې یم مات لکه بنګړی ژوند څه دی خو انځور دی د میرات لکه بنګړی او د یو چا په ظاهره دومره لرې یم چې لرې یو چا ته ورنږدې یم دومره زیات لکه بنګړی او یو څه لحظه په ځان کې وم بیا ورک ومه د ځانه یو څه لحظه په ځان کې وم بیا ورک ومه له ځانه تر دې مې رسېدلې خیالات لکه بنګړی او داستانه وروسته سم په ماتېدو او غورځېدو دي داستانه وروسته سم په ماتېدو او غورځېدو دي داستانه وروسته داسې دي حالات لکه بنګړی
یو زړه و ها چې همغه شیبه مات شو ستا په مخ کې یو زړه وه یو زړه و چې همغه شیبه مات شو ستا په مخ کې نازک و د اول ځل ملاقات لکه بنګړه بنګړی او د هو او نه جواب یې سخت مشکل دی نه پوهېږم د هو او نه جواب یې سخت مشکل دی نه پوهېږم تا څه عجیبه وکړل سوالات لکه بنګړه بنګړی او ور وخانده چې لږ د حقیقت لیونی خشي ور وخانده چې لږ د حقیقت لیونی خشي چې تل شي دړې وړې مشکلات لکه بنګړه واه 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 سړی شرم دی ژړلی نه شو زمونږ څومره بې زبانه غم دی او زما په خوله لا خندا هغسې ده ما ته په یو دوه کې حیرانه غم واه ډېر ښه دی مثال صاحب د حقیقت صاحب په هغه بیتونو باندې تا ته وار درکومه چې ژوند مو کله کړی د سړیو په رقم مړیو خو تمثیل کړو د ژوندیو په رقم ډېر ښه دی او پاس کابل خفه دی له مستیو هم لوېدلی ورشو کله کله د پردیو په رقم او خولې سره د فکر کوه زړونه به زخمي کړې بعضې کیسې درومي د مرمیو په رقم مرمیو په رقم او کوچ و که شیدې وې که راشونه په کټه و کوچ و که شیدې وې که راشونه په کټه و کوچ و که شیدې وې که راشونه په کټه و نو ستا د سپینو اننګیو په رقم ډېر زبردست دی او ټول مې کړه پرېوته یم زرې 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 ټول مې کړه پرېوته یم زرې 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 مات یم د درې رنګه بنګړیو په رقم او نوره نړۍ څه د ښکلول دي د یو بل موږ سره خورو لکه د سپیو په رقم او روغ هم داسې روغ دی چې توبه خدایه توبه روغ هم داسې روغ دی چې توبه خدایه توبه ښه دی حقیقت د لیونیو په رقم واه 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 زبردست دی مثال صاحب بیخي غلی ناست یې غزلونه خو درنه اورو ښه زیات قربانه مسلم پاچا صاحب دا چې حقیقت صاحب خپلې غزلونه وړاندې کړه ډېر خوند مو واخیستو نو زم یو څو بیتونه وایم بیا غزل وایم چې دا امکان نه لري چې تا رانه په زور واخلي پاچا صاحب دا امکان نه لري چې تا رانه په زور واخلي دا به یې ولري چې سوال زره یې شور واخلي او دا یو رواج د پښتنو په ما ډېر بد لګېږي چې ظلم ورور وکړي په بدو کې یې خور واخلي بېشکه دا یو رواج د پښتنو په ما ډېر بد لګېږي چې ظلم ورور وکړي په بدو کې یې خور واخلي او خدای زما عمر هم ورکړه راته ډېر ګران دی مرګ خو نړۍ دی هسې نه چې رانه ورور واخلي واه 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 بېشکه پاچا صاحب دا مې مشر ورور دی ګلاب لالا ته دا بیت ډالۍ خاصه و چې مینه دې ورته ډالۍ خدای زما عمر هم ورکړه راته ډېر ګران دی مرګ خو نړۍ دی هسې نه چې رانه ورور واخلي او خیر که په تش جیب درته راغلو د پیغور خو نه و خیر که په تش جیب درته راغلو د پیغور خو نه و ته خفه کېږه ما وصال به له چا پور واخلي پاچا صاحب قربانه شم غزل درته وایم پاچا صاحب چې د ګلو ونې هر یو بند د میوجات لري د ګلو ونې هر یو بند د میوجات لري ستا ننګي ومنه سم د بیرې شات لري او ته راغږېږه چې قرار نشې ستا غږېدل نه دي سبل رقم خوږلات لري پاچا صاحب ته راغږېږه چې قرار نشې ستا غږېدل نه دي سبل رقم خوږلات لري او ته صرف زړه راکه د خلکو هیڅ پروا مه کوه څوک به مې مخته راشي څوک دومره وکړه نه لري زبردست دی
علمای کدی ملا روان کړم ویلې ځاک کورړنګیا ما ویلې زه ځم در سره کلی مو جومات لري اوهو لمای کدې ملا روان کړم لمای کدی ملا روان کړم ویلې ځاک کورړنګیا ما ویلې زه ځم در سره کلی مو جومات لري پوښتنه شوې ده ها دومره تپوس څه لکړې لنډ به درته ووایم چې څوک مین وي هغه دلته زړګی مات لري اوهو بېشکه دومره تپوس څه لکړې لنډ به درته ووایم چې څوک مین وي هغه دلته زړګی مات لري او دشمنه ته زمونږ خاورې ته سپک ونه ګورې خاوره مو کونډه نه ده لا هم امارات لري دشمنه ته زمونږ خاورې ته سپک ونه ګورې خاوره مو کونډه نه ده لا هم امارات لري او دغه بیت د خاص پاچا صاحب ته ډالۍ وي چې مغروره نه دی هسې ستا نظر کې داسې ښکاري مغروره نه دی هسې ستا نظر کې داسې ښکاري پاچا ملګری کړه چې څه رقم طبیعت لري ډېره مننه جار شم خیر اوسه هم له دې هم له هغې پسې خراب یم زه له هر زاویې پسې خراب ډېر ښه دی هم له دې هم له هغې پسې خراب یم زه له هر زاویې پسې خراب یم درده بس نه دی له دې پسې خراب یم درده سترګې کلرې پسې خراب یم او یاران ولې هر څه ګپ ګڼي ازله په درشمې سپارې پسې خراب ډېر ښه بیت دی ډېر بهترین و پاچا صاحب ناز و ادا یې پسې هم وکړه اوهو ناز و ناز و ادا یې پسې هم وکړه زما سودا یې پسې هم وکړه اوهو اوهو او په یو سترګه کې زندګي واخیسته په یو سترګه کې زندګي واخیسته نری مسکا یې پسې هم وکړه واه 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 او زړه مې هغې ته په ټوپونو ورتلو زړه مې هغې ته په ټوپونو ورتلو لږه درزا یې پسې هم وکړه او بېګا یې هم وهلې سوي چیغې بېګا یې هم وهلې سوي چیغې چیغه ده بیا یې پسې هم وکړه او یوې جینۍ جانان په خدای سپارلو لپه دعا یې پسې هم وکړه واه واه د حقیقت په مخ یې خور کړو پلو د حقیقت په مخ خور کړو پلو شرم حیا یې پسې هم وکړه زبردست دی زما ګیله د هیچا نه وه د عزله کېده زما ګیله د هیچا نه وه د عزله کېده په زړه به یو څه وو خو هلته به بیا بله کېده د برېښنا پړکو ته اوس هم ګڼ سلامونه کوم د برېښنا پړکو ته اوس هم ګڼ سلامونه کوم د برېښنا پړکو ته اوس هم ګڼ سلامونه کوم سپېره قسمت ستا ناڅاپي غېږه دا کله کېده او تا به د ژبې سره هیڅ ډول احتیاط نه کوو تا به د ژبې سره هیڅ ډول احتیاط نه کوو خو تا به هره چاره هره بالا خپله کېده واه واه او پښتون کار څومره لوېدلو پاڅېدلو به هم بېشکه پښتون کار څومره لوېدلو پاڅېدلو به هم د حق ناره به چې کېده نو د کابله کېده واه واه زلفې کږې وږې پر مټو د ماښام رنګونه زلفې کږې وږې پر مټو د ماښام رنګونه ویره د هر سړي د داسې یو ځنګله کېده او د حقیقت د درکولو خلک ډېر کم وو د حقیقت د درکولو خلک ډېر کم وو فریاد ناره ورسره چیغه د غزله کېده مننه اوس راته سر د لارې نیسې په سترګو ړوند شې په ګاونډ دې ستره شومه او خدای به مې زړه له تا نه تور کړي په دعاګانو به مې غواړې نه به یم او د زړه رضا دې وه چې لاړې ګنې قرآن دې په سر چا نیولی او په مېلمنو دې ډزې وشه
په مېلمنو دې ډزې وشه تر نیمې شپې پورې یوازې هاي ناسته هاي یم. پاچا صاحب زبردست ستا په ناڅاپي راتګ به داسې یو دستور کړمه های های مسک به شم د زړه نه ظاهر به ځان مغرور کړمه اوهو ستا په ناڅاپي راتګ به داسې یو دستور کړمه مسک به شم د زړه نه ظاهر به ځان مغرور کړمه او زړه به چې قرار شه داسې مست خوبونه ما وینه ژوند ته به طلای ورکړم او ځان به ښه مشهور کړم اوهو اوهو او څه د بېوسۍ اوښکې دې راوستې زما په مخ خدایه زوروره څه بې وخته دې مجبور کړم هاي هاي پاچا های صاحب، های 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 څه د بېوسۍ اوښکې دې راوستې زما په مخ خدایه زوروره څه بې وخته دې مجبور کړم او ستا اخلاص مې ولیدو ملګریه ما په هغه ورځ پورې دې لسین کړم او ګډ دې په سور ورکړم اوهو اوهو ستا اخلاص مې ولیدو ملګریه ما په هغه ورځ پورې دې لسین کړم او ګډ دې په سور ورکړم او چرته د انصاف تله چې ښه سر ورته ووهم چرته د انصاف تله چې ښه سر ورته ووهم چرته د انصاف تله چې ښه سر ورته ووهم ولې دې پن کې د نه سړي مزدور کړم هاي هاي واه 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 او زما دوست هیواده زما به دا چرته له زړه وځي ګل افغانستان وم په نړۍ باندې دې چور کړم اوهو اوهو پاچا صاحب زما دوست هیواده زما به دا چرته له زړه وځي ګل افغانستان وم په نړۍ باندې دې دې چور چور کړم اوهو او بیا که چرته راغللې په خپل سر د وصال زړه ته هډ به مې لرګای کړم وجود به مې تنور کړم واه اوهو بیخي بهترین مننه پاچا های صاحب های ډیر علی و ډیر زبردست و مننه په خبرو دې ډاکټره نه پوهېږم اها دومره وایم زړه مې درد کوي خوږېږم هاي هاي د ناکام محبت مه راکوه ډاډ ستا د عمر نه سوا پکې پوهېږم اها باور نه لرم چې پاتې ژوند به ښه شي باور ژوند مې ډنډ دی او زه ښه پکې ډوبېږم واه اوهو پاچا صاحب وایي د روان ټرین په سر دواړه سره ناست یو مال در جوخت مې کړه که نه د نه غورځېږم های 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 او د موبایل په شیشه پروت عکس ته وایم ته مخ واړوې نو زه چا ته غږېږم واه قربان همدا بیتونه راته یاد وو. حقیقت زبردست صاحب دوار ورکړي. حقیقت سے ته حقیقت سے پرسته د کوهی کاپ را تښتېدلې پرسته د کوهی کاپ را تښتېدلې خاپیره د کوهی کاپ را تښتېدلې اها اها. او د دنیا د ذاته کله معلومیږي د دنیا د ذاته کله معلومیږي دا جنې د کوهی کاپ را تښتېدلې هی، ډېر علي دی او دغه شوخه دغه پوخه دغه ورانه دغه شوخه دغه پوخه دغه ورانه په مستی د کوهی کاپ را تښتېدلې او په کېږدۍ کې پرښته غوندې ادا ده په کېږدۍ کې پرښته غوندې ادا ده که کوچی د کوهی کاپ را تښتېدلې ټپاماره با احساسه او باننګه ملالۍ د کوهی کاپ را تښتېدلې واه واه او انتها د ښایستونو حقیقته انتها د ښایستونو حقیقته لیونۍ د کوهی کاپ را تښتېدلې زبردست دی واه مننه او چې تا وعدې ماتې کړې ما هم له تا توبه وکړه ستا باوجود مې ستا د مړینې جنازه وکړه هاي هاي اوه پاچا صاحب ستا وعدې ماتې کړې ما هم له تا توبه وکړه ستا باوجود مې ستا د مړینې جنازه وکړه هاي هاي په انتظار مې ټوله شپه سړه ته تېره کړه د حال پوښتنه مې بیا یار په لمر خاته وکړه اوه
په انتظار مې ټوله شپه سړه ته تېره کړه د حال پوښتنه مې بیا یار په لمر خاته وکړه او د خلکو شر مې د لاس ونیوم پورته یې کړم کیني لالي مې یو دوه ساعته ننداره وکړه. اوهو های های پاچا صاحب د خلکو شر مې د لاس ونیوم پورته یې کړم کیني لالي مې یو دوه ساعته ننداره وکړه او د محبت د حوصلې ثبوت لرم هلکه د یار په یو سلام مې یو کال گزاره وکړه. واه ډېر بهترین ډېر بهترین. د محبت د حوصلې ثبوت لرم هلکه د یار په یو سلام مې یو کال گزاره وکړه. او دا که کړی نه ده دا اوس له مغزو تشه ده کني بلا بلا کارونه مې په ده وکړه. دا که کړی نه ده دا اوس له مغزو تشه ده کني بلا بلا کارونه مې په ده وکړه. او دومره ګیلې دومره خبرې درته زه لرمه دا مې ارمان دی که مې تا سره یوه شپه وکړه. پاچا صاحب دومره ګیلې دومره خبرې درته زه لرمه دا مې ارمان دی که مې تا سره یوه شپه وکړه. او چې له ما نه شرمېږي زه هم ورنه نه شرمېږم وصال اول ځل باندې سمه فیصله وکړه. ډېره مننه پاچا صاحب هغه قادر شاه وایي وایي زه ورته پټ وم یو مین د بل خولګۍ اخیسته زه ورته پټ وم یو مین د بل خولګۍ اخیسته داسې خراب شو لکه موږ به چې ګني ماته واله.